अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट नन जमुंगा टॉपिक ते कंपाउंड पनन लेक्चर की वमुंगा कंपाउंड और केमिकल फार्मूला ऑफ कंपाउंड एक्सप्लेन को दटुन लावल ले मुसर कंपाउंड सते द मेटर पेवर फॉर्म चागा द दो या द दो ना ज्यादा डिफरेंट एलिमेंट ना चागा केमिकली कंबाइन शी जोड़ शी ना तम सोय कंपाउंड सते कंपाउंड the matter pair form chaga the do ya the do na ziyad element chaga chemically yobal sara combine shui o da gine jod shui no da se kisma system so ayu compound the matter pair form chaga the do ya the do na ziyad element chaga chemically combine shi aga kam sis jod gine tum so ayu compound ayu pa compound ke mun sara pix ratio by mass che kam element yobal sara combine shui pa ge ke mun sara pix ratio like for example वाटर په واټر کې کوم وګورو نو په واټر کې موږ سره دوه هایدروجن او یو اکسیجن نو د هایدروجن چې کوم ماس دی هغه موږ سره 1 دی نو چې دوه هایدروجن شین دا ماس موږ سره 2 شو او د اکسیجن چې کوم ماس دی دا موږ سره 16 دی د دې وجه موږ سره 2:16 یا 1:8 په کمپاوند کې دوه سيزونه یا ساته چې یو په دې کې چې کوم element یو بل سره کمباین کیږي پاګه کې به کیمیکل چینج راځي او دویم دا چې د کم element نه کمپاوند جوړ شي نو دا غنه به د کمپاوند پراپرټي ډیفرنٹ دي لکه فار ایگزامپل هایدروجن او اکسیجن یو بل سره کمباین شي نو په دې کې به موږ سره کیمیکل چینج راځي او دویم د دې چې کم پراپرټي دا نو دا به د کمپاوند نه ډیفرنٹ دي لکه فار ایگزامپل هایدروجن او اکسیجن یو ځای شو د دې نه جوړ شو واټر دلته چې کوم هایدروجن دا په ګیسیس فارم کې اکسیجن چې نام په ګیسیس فارم کې چې کوم واټر دی نو دا موږ سره په لیکوډ فارم کې دی د دې نه علاوه هایدروجن جدا پراپرټي دي د اکسیجن جدا پراپرټي دي او د واټر چې دی د دې پراپرټي د هایدروجن او د اکسیجن دواړو نه ډیفرنٹ دي نو یو دا یا ساته چې په کمپاوند کې موږ سره پکس ریشو بای ماسي چې کوم element نه جوړ شي او دویم دا چې په دې کې به کیمیکل چینج راځي او دریم دا چې د دې کوم پراپرټي دي نو چې د کوم element نه دی جوړ شوی دا غنه به د پراپرټي ډیفرنٹ وي د دې نه علاوه کو چې د کمپاوند چې کوم ریشو دا په دې کې موږ چینج راولو نو بیا ولا دا کمپاوند نه بلکې دا به یو نوې کمپاوند وي فار ایگزامپل کو چې موږ د H2O په ځای H2O2 اخلو نو دا H2O چې دا موږ سره واټر دی خو کو H2O2 موږ اخلو نو په دې کې موږ سره ریشو 2/2 شو ریشو موږ سره 2:2 شو نو په H2O2 کې موږ سره ریشو 2:2 شو ان کیس 2:1 نو دې وجه دې ته موږ هایدروجن پر اکساید وایو او دا هایدروجن پر اکساید د دې ډیفرنٹ پراپرټي دي د واټر نه یو بیا ریویژن دا وخت نن موږ وې کمپاوند څه ته وي کمپاوند د میټر پیور فارم چې هغه موږ سره دوا یا د دوه نه زیات element یو بل سره کیمیکلی کمباین شي نو هغه ته موږ وایو کمپاوند وایو په کمپاوند کې موږ سره پکس ریشو بای ماسي چې کوم element دی نو دا کې به موږ سره پکس ریشو بای ماسي مثلا واټر نو په واټر کې موږ سره دوه هایدروجن او یو اکسیجن دی نو دا هایدروجن چې کوم ماس دا 1 دی او د اکسیجن چې کوم ماس دا 16 دی د دې وجه دوه هایدروجن دی د دې ماس چې دی نو 2:16 شو یا 1:8 چې کوم دی د دې ماس ریشو شو بل موږ دا وایو چې کم کمپاوند دی نو دا کم element چې یو بل سره یو ځای کېږي نو په دې کې به کیمیکل چینج راځي او د دې پراپرټي به ډیفرنٹ دي د کمپاوند نه لکه فار ایگزامپل هایدروجن او اکسیجن یو بل سره کمباین شو دا غنه جوړ شو واټر د هایدروجن جدا پراپرټي دي د اکسیجن جدا پراپرټي دي او د واټر پراپرټي دا غنه ډیفرنٹ دي لاست کې موږ دا وایو چې کوچې د element چې کم ماس ریشو دا په دې کې موږ چینج راولو نو موږ سره به کمپاوند هم چینج کیږي لکه H2O چې دا واټر دی خو کو فار ایگزامپل د H2O په ځای موږ H2O2 اخلو نو دا موږ سره هایدروجن پر اکساید دی بل موږ سره د فارمولا اف کمپاوند څه ته وي د ریپرزنټیشن د سمبل په پام کې د element او د هغې ریشو چې د کم نه کمپاوند جوړ شوی دی دې ته موږ وایو فارمولا اف کمپاوند وایو سمبل په پام کې د element ریپرزنټیشن کول ورسره د هغې ریشو ایکسپریس کول چې د کم نه کمپاوند جوړ شوی چې د کم نه کمپاوند جوړ شوی نو دې ته موږ وایو فارمولا اف د کمپاوند وایو د سمبل په پام کې element ریپرزنټ کول ورسره د هغې ریشو شو کول چې د کم نه کمپاوند جوړ شوی نو دې ته موږ وایو فارمولا اف د کمپاوند وایو لکه فار ایگزامپل بیکینګ سوډا نو بیکینګ سوډا موږ وایو سوډیم بای کاربونیټ ته بای کاربونیټ یا ساته HCO3 ته موږ وایو بای کاربونیټ او CO3 ته وی کاربونیټ CO3 HCO3 ته وی بای کاربونیټ نو سوډیم بای کاربونیټ ته وی بیکینګ سوډا سوډیم بای کاربونیټ ته وی بیکینګ سوډا
کال ایټا کې دا راغلی شو چې د بیکینګ سوډا کې کم کم الیمنٹ شامل دي نو یاد ساتئ سوډیم هایدروجن کاربن او اکسیجن بل یې موږ سره کاستیک سوډا ته وی سوډیم هایدرو اکساید یاد ساتئ او ایچ چې کله راشي نو ته موږ وایو هایدرو اکساید sodium hydroxide ته caustic soda baking soda sodium bicarbonate caustic soda sodium hydroxide बल موږ سره دی bleaching powder ته موږ وایو calcium hypochlorite یا calcium oxychloride یا calcium hypochlorite ته موږ وایو bleaching powder بل موږ سره chill saltpetre देता भी सोडियम नाइट्रेट NO3 तसवी नाइट्रेट भी NO3 ते भी नाइट्रेट नो चिल सल्फेट सी चले नो दा मुसरा सोडियम नाइट्रेट ते बल्ले मुसरा लाइमस्टोन लाइम या साथे दा दगारा पर इस्तेमाल की द कैल्शियम दा पर लाइमस्टोन कैल्शियम कार्बोनेट CO3 तसवी कार्बोनेट नो कैल्शियम कार्बोनेट ते भी लाइमस्टोन क्विक लाइम नो क्विक लाइन कैल्शियम ऑक्साइड तवी कैल्शियम ऑक्साइड तसनु अखली क्विक लाइन बल्दी मुसर लाइम वाटर भी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड था बल्दी मुसरा मैग्नीशिया भी मैग्नीशियम ऑक्साइड था मुसरा दे मार्स गैस तवी मीथेन था CH4 तो फेन मुसाली मीथेन या मार्स गैस रे दा यो शेर लास्ट के लिए सारा टेबल साल्ट भी सोडियम क्लोराइड चले दास भी टेबल साल्ट लास्ट के लिए सारा टेबल साल्ट भी सोडियम क्लोराइड ददी सारा दा लेक्चर सब तो रसिदो कोस्ता सुखोक्षे भी लाइक के शेयर के और चैनल सारा सब्सक्राइब के शुक्रिया अल्लाह पमान।